फोर डबल टैप कर दूंगा मैं, मत बोल करो दूंगा डबल टैप का वही तपने सर लाला कि نور خلقو سا گیمونه و کی به ما ته وز ما دی انتظار کو ګور نازونه داګانې په ما خرڅ کی نو ته لیټ راځي کنه ګور زه سر ټایم لایو راځم تا ته پتشتا ز پاکستان 9 بجې وی ها مشکل نشته خیر ده زه به دې چل وکم کنه چې یو کار به وکم کنه دې کار به وکم کنه چې زه به تا ته د سار نه لایک کینم بس صرف موبایل به میخی بس ته پکې ګړېږه بس کافي ده نه دومره به مهربانه کېږه سار داسې مه کېنه ولې لقمان خبره اوره دا یو کس درته وایي دا یو کس دلته وایي چې دا یو جلال وای وای دا الک راته رکشې والا ښکاری او لقمان وای وای دا سه پیشو سره کېناستې تا والا رکشه تاسو ته ګاډی نه کاري ظالمانو رکشې په شان د ګاډی خوشتانه دی په دې تمامې دنیا کې د دریو خپو شی خدای نه دی پیدا کړی او مسلمانانو پیدا کړی نه نو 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 مه کوه ګپټینګ پوه شوې او دا یو وای وای دا ته پیشو سره کېناستې ده تم سو وایا خبره واره پیشو پرې ده دا رکشې پورې خبره دې را یاد کړه زړګا دا مې داسې چال کړه او رکشه مې یو ترزوین دی هغه راته ترزوی و هغه راته رنګ وکول راشه ګاډی مې اخیستې دی ما چې دا بوس پلانکو چې اوس کرم ریبم په زړه کې که نه یک سلای ګاډی بای چې دا څه شی بای چې دا وچې ګاډی بس یا دوه کسان درې کسان ګلونه ول یار په ګاډي پسې خوشاله شوم پوه شپلې چې ورالم رخصې اخستې و ول دا ګاډه ده پوه شو ول زین شم چلاوې تی بو زمانه نه شاوسینه یار ګاډه مې پر مخ کې کو پوه شو چې مخ کې وی کو پوه شو ما لم چل راتل ګولټا پولټا ګورو نه نه سعودي کې کم زنه رخصې رال چپ شه دروغ وې یا د خدای نه یک وخت ز سعودي نه ما پاکستان کې خبره ده تا کوم پوه شو تا کې چې زه د کوهات ابن پاکستان خبره ده دبل د درې زر خپل کې پوه شو ولي خبره ده د وخت خوای یار چې رخصه مې را په مخه کړه پوه شو ولي بس یار هغه کې رنټاپ گیر ولاګي دو پول ریس کې لاړه اوس اترز وی میرا صفات پټي وی له کوي وتره کا پوش ولې مال چې څه چل دی کړه چې بریک می پیونه مال څه چل دی صدر دې را نه پکې دی ولې خو دې دې خرک نه کوي خو به اترز وی واچاله پوش مزه نه ماده دې خبرې باندې ونه کو وندونو کو دل تمانا سیگرٹ خاتا کے دو کنا خدای دی خا کا سیگرٹ می لگا ولے او قصہ ډیره خستا قصہ او غو سیگرٹ می لگا ولے شاو سینا درې زره پکې پلی کا زړګان نو سو څوک نشته چې په نشوین خو په وکم وای دل تا خلک کمنټس کې لیکي وای ډوزی دی ډوزی و زینا والا زړګو زندګۍ کې را باندې اگر څنګه سخته تیر شوه بل ورځ مې دلته سوډانی سره را باندې کاټ یو د خربا چې په شیشې په ګاډي کې نه و په دغه کې قتل مخ شیشه نه دا غیب د سیونی ولا به به کې خدای به به ونی ولا خبر نو د ګډو نه ډاکو کاټ را باندې و بس مام په سي ګاډه ونی ورن مې په سیونی پوښ په چارن مې په سیونی زړګاتې مخ کې شمال دا ورکوټه شانتي سوډانه د خربا چې سم بشو ولا چې ګاډې نه راکو شو نه غو والله د سیونی ولم په شیشې ته ویستلم بار پوي ها نو هر څنګه سخت په ما تیر شي زه خو غریب سړی ما غریبای واله غریب بټول مرد ذلیل ای پوي غریب غریب دې ته یاد کوله که خبره در ورسېده پوه نه خبره را دغه جلیبو کیسه تا بیا ونه که
مړې ساړې ته جلیبو پسې رانه شوي، بس په مخه جلیبو پسې ورپسې شوي، نور څه نشته. دی شلطالانو اوس خوس خو د مملوکانو موسم دی، رښتیا مملوکانو هر څه موسم دی. ته د هغې نه ولې نه اوړې؟ ته بس په جلیبو پسې نغنه ختې. رحمان ټول رحمان، ته وختي کم ځای کې وې، تا ته پته شته ما لایف سټریک مات کړی دی. وفا راله اخر کې ما له سټریک مات کړو. دا اوس وګوره ته دومره زور او بس ست سو تاله سټریک ما او زما پته نشته 15 کو 14 سټریک جوړ شوی په یو کس مې پنیشمنت وو کې خېړې رې. دا څه دا؟ شکر دې کوي بنا الله ساتلې. تا خدای نیک با دیګا مې وختي کنه مر وران زه خو خدای دې خاکم بیګا مې ټوله ورځ ور ټوله شپه غ وران زه خو گیدو د خدای نیک بختې په شیشې ناستو مغر کنه تاسې پنیشمنت مال امره کو قسم دې به گاډه نشم چلوي خړ خړ بوته ګورم زمونږ یو سپې واغتی بیمار ومنګ به ډوډۍ ور واچو.